अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं शुएब और आप लोग देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हाजी स्टिचिंग एंड फैब्रिक्स। हाजी स्टिचिंग एंड फैब्रिक्स पे मैंने एक दफ़ा आप लोगों से एक सवाल किया था कि हम जो है ना पश्तों में कटिंग शुरू करेंगे, तो आप में से बाज़ दोस्तों ने कहा था कि सर हमें पश्तो समझ नहीं आती, तो आप लोग के लिए मैंने अलग से कटिंग की वीडियोज़ बना चुके हैं। अब वही जो है ना उसको ट्रांसलेट करके, वही कटिंग करके उसको पश्तों में ट्रांसलेट कर देते हैं, ताकि अगर हमारे कोई व्यूअर्स ऐसे हों जिसको उर्दू अच्छी तरह समझ ना आती हो और वो पश्तो समझने वाले हों, ताकि तो फिर उनके लिए भी ये आसानी हो। तो अब हम कटिंग करते हैं पश्तो ज़ुबान में। अच्छा, टोलो ना पहला तासु बदलते हो सीधे लकी रो दही मुझे लमन ये सेट दस सही सो देता हुआ सीधा लास्ट कटिंग पहले बतासु दलता लकीर हुए अगर ना बाद लमन चे तासु चोरी तैयार रहा वाला हुई मुझ लमन दस 27 तैयार नु मुझ बदलता 14 इंच बंदी निशान वो लगो यो निशान मुकाता वो लगाओ यो मुबारा वो लगाओ ददवाड़ा निशानों ना मुझ वो लगाओ और दा निशानों ना बिल्कुल मुझे स्ट्रीट को दा निशान ना मुझ पर दा रकम बंदी सीधा बिल्कुल वो दा रकम तो उस दा सर बमुश चौक और तब मुझ दा सीधा कट को هغه نه بعد به موږ دې لمنې ګولایي ورته ورکړو. دا به تاسو په دا رقم باندې سیده کټ کړو، هغه نه پس تاسو به دې لمنې ګولایي وکړو چې په چې طریقې باندې تاسو کوو هغه رقم به یې وکړو. دې چې هیڅ پابندي نشته، دا موږ وکړی دې لمنې ګولایي صحیح شو. هغه نه بعد موږ به دا کپړې چې ده دا به داسې سیده واچوو او موږ به خپله لمبایي چک کړو. موږ لمبایي چې دا 40 تیاره ده لمن ګول ده، نو موږ ډبل دا من فولډ کوو، نو موږ به 41 باندې دلته نشان ولګوو. دای موږ 41 انچ نشان رالی د لمن موږ د سنگل، خو بهرحال موږ فولډنګ ډبل کوو. دې په وجه باندې موږ 1.5 انچ ایکسټرا چښدو، موږ 1.5 انچ دې چې فالتو ښدو. که تاسو چېرته سنگل دامن جوړوئ نو بیا به تاسو په دې چې انچ زیات ښدوئ، یا که تاسو پون انچ په چښدوئ چې مسله نه ده. اچھا، هغه نه بعد موږ 18 تیرا تیار ده، نو موږ بیک او فرنټ په یو جیکټ کوو دواړه، نو دا به موږ 9.5 انچ نشان ولګو او یو به 9.5 انچ نشان موږ دلته ولګو. دا دواړه موږ نشانو نسو. هغه نه بعد موږ کالر دی، نو کالر ته به دلته 16 انچ کالر دی، نو 2 انچ په یو نشان ولګو او داسې به موږ ولګو 0.3 انچ نشان. دا دواړه موږ نشانو نسو. هغه بعد موږ چاتی چې دا چاتی ده د 40 انچ 40 په موږ په 4 باندې تقسیم کو، نو 4 باندې تقسیم کو دا سره لای 10 انچ، نو دین به موږ یو انچ ماینس کو په 9 باندې مدل ته ایش نشان ولګول. صحیح ده، دی نشان لګول نه بعد دا دواړه نشانونه به موږ بالکل سټریټ کو. دا مو سیده کړ، سیدن کول نه پس موږ دلته کولاوالی چې کوم بره ده هغه 26 انچ ته، نو موږ په 13.5 انچ باندې یو نشان ولګو. په 13.5 انچ مو نشان ولګو، نو دا نشان به موږ سیده کو. دا مو سیده کړی. هغه نه پس دلته به موږ ډاونینګ وساتو 2.5 انچ، 2.5 انچ نشان مو ولګو، نو دا به موږ سیده کو. دا دواړه نشانونه موږ سیده سو. هغه نه پس د چاک نشانونه به موږ لګو، نو چاک په پیله نشان موږ ولګو په 4.5 باندې، بل به ولګو په 7 انچ باندې، او بل به موږ ولګو په 4 انچ باندې. دای موږ د چاک نشانونه رال، دلته به موږ جیبونه لګي، دا موږ په 16.5 باندې یو بل نشان ولګو. دا نشانونه پس اوس په دې موږ ارمول ګولایي چې کوم بیک سایډ ارمول د آبه دا رقم کیږي، دا به تاسو په دغې ویډیو چې وګورو چې اوس څنګه موږ کټینګ کوو. دا به تاسو جان دپاره داسې سیده کړئ. سیده سو، نو سیده کولو نه پس موږ به دې ته له دې جینه به موږ دې کټینګ چالو کړو. دا کټینګ به چالو کړو او چېرته موږ چې نشان لګولی ده هغه نشان ته به ورسو دا رقم. دای موږ د ارمول کټینګ وسوې، ارمول کٹنگ بعد موږ به فرنٹ سیټ کٹ کو. فرنٹ سیټ به موږ سره کم کٹ کو، دلته به د کم پاس دوا سیډونه دي، دوا پلې دي، دوا کپ کپڑا دا یو ډبل، دا به موږ اوچا تکو. دې سره به تاسو خیال کوئ چې داسې نه چې چرته کته پیس ور سره کٹ کړئ. دا موږ فرنٹ سیټ کٹ کو، بیا به کپڑا موږ رسیده کو. چې کپڑا رسیده کو، نو بیا به موږ دلته چوکو حالا کٹ کو. هلی ته موږ کالر ده، نو زیاته چانټي به نه ورته ورکو، هلکا شانتي شیپ به ورکو او کټ به کو. هغه نه پس چې دا موږ کټ کړو، نو موږ 2.5 انچ کته کړی وو، نو دلته به موږ 1 انچ کته کو، 1 انچ سوی، او دلته نه به موږ 100 انچ بره کو. دا 100 انچ بره سوی او له دې سیډ نه موږ 1 انچ کته کړی. دا فارموله تاسو یاده وساتئ، دا به سیده کټ کو.
دا چې سیده موږ کاټ کړ نو موږ بیک سړی نو انچ راځي دا ورته ګوره بالکل سړی نو انچ دی موږ 18 تیار دی نو سړی نو راځي دا به موږ سیده سیده کټ کړو دا کټ کولو نه پس تاسو به د کپړه بیا جان ته سیده کو دا رقم سیده کولو نه پس په تاسو چوکو موږ تیره چې ده تیره دی موږ دا 18 انچ نو موږ به فرنټ سیډ نو انچ باندې لګو دا نو انچ باندې به داسې به تاسو دا رقم چیرته او په نو انچ په نشان ولګوئ په نو انچ به دلته نشان ولګو او دلته به موږ نشان ولګو په 8.5 انچ باندې او په دې وجه چې فرنټ سیډ ته به موږ لږ چانټي ورته ورکو چې دا کپړه مو فرنټ سیډ مو بالکل صفا شانتي راسي دې رقم باندې دا ورته ګوره او دا به موږ کټینګ چرته میلاو په دې جی باندې دلته دا موږ کټینګ دلته میلاو کړو دا کټینګ دلته میلاوي دونه پس دلته به موږ یو ټکو لګو او کټ لګولو نه بعد بیا به موږ کپړه داسې دا رقم جان ته سیده کړو په دغه طرف باندې بیا ولې چې دا موږ سیده لاس کټینګ ده نو کپړه به موږ چکو هر ځای به موږ کپړه خپل سیده لاس ته سیده کړو چې دا مو سیده کړو نو دلته به کټینګ وکړو موږ داسې په دې طریقه به موږ کټینګ وکړو او هغه نه بعد به موږ دې چاکو نشانونه ولګو دا دې موږ چاکو نشانونه سو چاکو نشانو لګولو پس دا دې موږ اوسو موږ دا کمیس کټینګ اوسو اوس په هغه نه پس موږ ړومبۍ د ارمول چیکو چې د موږ ارمول چورې راځي دا راځي تقریبا 11 انچ صحیح سو او دلته به موږ ټیک چورې واخلو ټیک په واخلو پونی 2 انچ نو دا پونی 3 راله موږ تیرا چې دا ورته ګورو تاسو دې ته وګورو دا پونی 3 راله او نیم انچ په موږ د باو په چي اخلو تیرا به موږ راځي 3.5 انچ او دا سیډ به موږ د کندې سیډ به موږ 3 انچ راځي نو چې 3 راځي نو یو انچ په دباو چې لاړ سي باقی به پاتې سي 2 انچ نو موږ به هغه نه پس دا استین پیسته دا به موږ دا رقم واچو دا رقم اچولو نه پس دا ته تاسو وګورئ دې ته به موږ هلکه شانتي شیپ ورکو او 4 انچ باندې به یو نشان ولګو په 4 انچ مو نشان ولګو نو موږ 11 او 11 چور راتلو 22 راتلو 22 او 2 انچ دا راتلی 24 انچ نو موږ به دلته چوکو په 12 انچ باندې نشان ولګو دې ته ګورو دلته به تاسو په 12 باندې نشان لګوئ بیا به دا تاسو بالکل ارمول او استین ارمول او کمیس ارمول دواړه به بالکل فکس راځي دی چې به یو ذره برابر فرق هم نه راځي که تاسو یې په دې رقم کوئ چې دا کومه طریقه زه درته شوم په دې طریقې تاسو کوئ دا به بالکل فکس راځي یو ذره برابر به سوتر برابر به فرق نه پچې راځي نو دلته به موږ دا کټینګ وکړو دا تمو وکړو هغه نه پس تاسو به دلته معمولی تقریبا 2.5 انچ راځو او هغه نه پس په تاسو دې ته شیپ ورکو په دا طریقه باندې طریقه باندې اوسو او هغه نه پس په بیک سیډ ته په دې طریقه باندې شیپ ورکو دا دې موږ دې بیک او دی فرنٹ شیپ اوسو انا پس موږ لستونه چې کم دا استین مو تیار دي 23 انچ نو موږ 2 انچ کف په لګي نو موږ 22.5 باندې نشان ولګو او 9.5 انچ بلکې 10 انچ مشکفونه دي دا په 10 انچ باندې سو هغه نه پس دلته به 2 انچ مشکف وباسو او په کم چې استین دا موږ 23 ته نو هغه په سینټر باندې به نشان ولګو پونه 12 او پونه 12 دا موږ را لې 23 دلته به موږ ولګو په 7.5 انچ باندې نشان ولې چې دا البو چې دا به موږ د 14 انچ تیار ساتو دا ساتلو کټ کو ساتلو نه پس دلته موږ دا کټینګ وکړه هغه نه پس په استین جان ته سیده کو دا رقم او دا به موږ کټینګ وکړو دغه سی دلته به راځو او دلته به بیا موږ دلته خپل هدف ته راځو دا استین کټ سو په 10 انچ باندې نو 10 انچ باندې به نیم دلته دباو راځي او 2 انچ په به موږ نشان ولګو او هغه سی به موږ په 6 انچ باندې ولګو دا چک بټی نشان چې دا موږ راځي په استین په چلرمې سی باندې نو 24 چې سی نو 24 د 12 چې 4 24 و او دا چینج موږ چک پټی را لاله دا وسو هغه نه پس پاتا سو موږ تیرا کټ کول تیرا تاسو ته ما ویلی چې موږ 3.5 انچ ته 3.5 انچ نو موږ به دا کپړه پهله چیک وکړو دا کپړه دی موږ تیرا برابر ده بالکل برابر ده نو موږ به پهله دا سټریټ کو سیده به کو په دا ډول باندې بالکل به سیده ساتو ده
دي چې با تاسو غلطی چا نه کوي بالکل به سیدھا راولم دا سی دا رقم مو بس لچ مورال ته پونی تین راتله نو دلته به مور 103 ولګو نیم انچ ته دباو او دلته به مور ولګو 103 انچ 103 او پونی 2 انچ مور ټیک استله نو دا 5 انچ سو دا 5 انچ باندې بدلته یو نشان رایسی 9.5 انچ باندې به مور دلته نشان رایسی بیک سایډ او مور الته کټ کړه تقریبا 102 انچ نو دا به مور پونی 3 انچ کټ کو پونی 3 کټ کو دلته راځي دا 9.5 نو موږ بدلته پونی 10 باندې نشان ولګو دا پونی 10 باندې دا نشان ولګی دی نو دا به کټینګ وسی دې رقم باندې دا اوسو دا دې موږ تیرا کټینګ وسو دا دې موږ استین سو په دا رقم باندې او دا موږ کمیز بیک فرنٹ رالا نو امید کوم تاسو به دا کټینګ ډیر خوش شوی ان شاء الله چې نه چې به موږ دا کړی که چمو ترې نه زده کړی نو ویډیو لایک کو که په چینل نه ویو نو چینل سبسکرایب کو او بیل آیکن خامخا پریس کوئ چې موږ کوم نوې راتلونکې ویډیو دي ټولو نه پهله تاسو ته میلاو سي نو زه اجازه غواړم الله پامان الله پامان الله مو په خپل امن کې وساتم.